د شلو کالو په عمر کې مې شپږ دېرش کلن سړي سره واده وشو. یو داسې ښځه چې خپله واقعه ډیر په بېدردۍ سره هغې ذکر کړې ده. دغه ښځه وایي چې زما عمر شل کاله و. په شل کلنۍ کې د دې شپږ دېرش کلن سړي سره واده وشو، خو بیا هم دا وایي چې زه خوشحاله وم، ځکه چې دی په خپل کور کې میرنۍ مور سره ژوند تیر کړی و، او د میرنۍ مور مینه څنګه وي هغه هر چا ته معلومه ده. دی ماشومې جینۍ د خپل خاوند نه مینه غوښتله، خو د خاوند بیروخي دومره ډیره وه چې د واده په شپه باندې هم کله چې میلمانه رخصت شول او دا ډیره زیاته ستړې وه، نو په دغه دوران کې هم وایي چې خاوند په دې باندې خپل روب خورول غوښتل. خاوند ورته ویل چې ته به د کور ټول کارونه کوې، لوښي به هم مینځې، جاړو به هم وهي، او نور کارونه یې هم ورته وښودل. او د هغې نه پس چې دا د ولګې نه هم بدحاله وه، ځکه چې ټوله ورځ د دې دغسې تېره شوې وه، نو بیا هم دې ته داسې څه موقع ورنه کړل شوله. خو خیر، وخت تېرېدو د وخت سره سره دې ښځې به خپل خاوند سره ډېره زیاته مینه کوله، خو د خاوند بیروخي وه چې بالکل نه ختمېده. معلومه نه وه چې د خاوند ولې د دې نه دومره ډېره بیروخي وه، یعنې خاوند به ورته توجه نه ورکوله. که دې به ورته وویل چې ما چرته په چکر باندې بوزه، نو هم به هغه ورته داسې ستغې او سختې خبرې وکړلې چې دا به په خپلو خبرو باندې ستومانه کړه. یوه ورځ چې کله خاوند کور ته راغی، نو په مینه باندې ورسره دا کیناستله، د هغې خپې زور کول وغوښتل. کله چې د هغه خپې زور کولې، نو په خبرو خبرو کې ورته په مینه وویل چې زه هم ضرورتونه لرم، که ماته ته د میاشتې یو 15,000 روپۍ راکوې نو دا خبره به څنګه وي. هغه ورته یو دم غوسه شو، ویل یې چې اوس خو دې ته د پیسو ضرورت هم دی او خپلې خرچې هم کوي. وایي چې خاوند ویل زه دومره خرچې نشم برداشت کولی، څه چې په کور کې وي همغه باندې گزاره تیروم. دی ورته وویل چې زه به بالکل په هغې باندې گزاره تیروم، خو ته ما سره په مینه محبت باندې خبرې کوه. خاوند یې په نه زړه باندې مسکا وکړه، ویل یې چې زه خو تا سره په مینه باندې ژوند تیروم. سهار کې چای کول او نور د کور کارونه کول دا هم ټول د دې په ذیبه وو. که لږ به دا ناوخته پاڅېده، نو هم به په کور کې دې ته پیغورونه ورکول کېدل، خبرې به ورته اورول کېدلې. همدغسې وخت تېرېدلو. یوه ورځ چې دې ټوله ورځ د کور کار هم کړی او خاوند یې راغی، نو د دوی نوی کور جوړېدلو د همدې دپاره خښتې راغوښتل شوې وې. نو خاوند ورته وویل چې نن شپه به خښتې راځي، ته مونږ سره مرسته وکړه چې خښتې کور ته رادرنه کړو. په هغه شپه باندې تر دریو بجو پورې دا خپل خاوند سره لګیا وه او هغه خښتې رادرنه کړې. اگر که د ښځو زور هم دومره نه وي، بیا د دوی د واده هم درې کاله شوي و، نو ټوله شپه بیا د دې په سر باندې درد و، یعنې د دریو بجو نه پس د دې په سر باندې درد و. خپل خاوند ته یې دا هم وویل چې ماته په سر باندې لږ زور وکړه، خو خاوند ورته وویل چې خپل کار کوه، زه خو ستاسو غلام نه یم، ته زما ښځه یې، زه ستا ښځه نه یم. دا همدغسې په دردونو فکرونو سوچونو کې ملاسته وه چې څلور بجې په وخت کې دې ته خوب ورغی، او بیا د څلور بجو نه پس چې وختي بیا په دې باندې آوازونه کنځلې بدیردې د خپلې خوښې د اړخ نه ورته شروع شولې چې پاسه چی تیار کړه. دا چې کله پاڅېده، نو د دې وجود ډیر زیات بدحاله و، یعنې د درد د لاسه ماتېدو. همدغسې دا هم پکې یو بله خبره راغله چې دې د واده درې کاله وشول، د دې اولاد نه کېدو. بیا داسې وشول چې دوی په کور کې خبرې شروع شولې چې د دې خاوند ته بله ښځه وکړي. دا د درد او د خفګان نه ټوټه ټوټه وه، ځکه چې یو ښځه هم نه غواړي چې په هغې باندې دې بند راشي. خو خیر، د دې د کور نور جنکو هم دوی ته وویل چې پلانکي لالا ته بل واده کوي. دې هم څه نه ویل. کور جوړ شو، تیار شو، کمره هم ډېره زیاته ښکلې را جوړه شوله. او په دغه دوران کې د دې سړی، یعنی د دې ښځې د خاوند دویم واده هم تیار شو. دا ښځه چې وه د خفګان نه ډېره زیاته خفه وه. نو کله چې د دوی د واده شپه تېره شوله، د واده په سهار باندې د دې خاوند خپلې مور ته وویل چې فلانکۍ ته ووایه چې ناشته تیاره کړي او ماته او زما ناوې ته یې کمرې ته راوړي. کله چې خواښې راغلله د دې جینۍ او ورې وډبولو آوازونه یې وکړل، نو جینۍ غږ نه راتلو، کمره یې هم بنده وه. نو خواښې بیا بدیردې کنځلې شروع کړلې چې پلانکۍ خوده ده. خواښې په خپله چې هر څه تیار کړل، خپل زوی ته کمرې ته وړل او په کور کې ټولو ته وویل چې هیڅوک به هم کمرې ته نه ورځئ، پرېږده چې اوده وي. کله چې ماسپخین شو، تر ماسپخینه پورې هم هیڅوک دغه کمرې ته نه تلل. ماسپخین چې کله ورغلل، ویلیدل چې ښځه مړه پرته ده. ټولو چیغې کړلې. هسې د هغه مخ باندې وختي تور خفګان خور شو چې ښځه هم مړه شوې. خیر، د ښځې جنازه، تدفین، هر څه وشول. بیا د هغې نه پس د هغې په کمره کې یو خط راووتلو
چې دغه خط کې ډېری خبرې هغې لیکلې وي. لومړی خبره پکې دا وه چې خپل خاوند ته لیکلی وو، زه تا سره ډېره زیاته مینه کوم، ته زما ډېر زیات خوښې، او زه په دې باندې نه یم خفه چې ته ما سره بیروخي کوې او ستاسو نه یم خوښه، خو کم از کم ځینې وخت کې چې ما ستا نه کوم څه غوښتي وو نو پکار دی چې تا ماته راکړې وو، ځکه چې زه د برین ټیومر کینسر مریضه یم. خو ما دا خبرې هیڅ چا ته هم نه دي کړې، او دا خبرې ما په یو کاغذ لیکلي، ځکه چې زه د دې په وجه باندې تاسو ته خفګان در نه کړم. د هغې چې نور کاغذونه ولټول شول، نور هم د هغې میډیکل کوم ډاکومنټس کوم کاغذونه وو هغه راووتل، نو بیا خاوند په چغو چغو باندې وژړل چې زما نه دا کومه غټه غلطي شوې ده، ما کوم ظلم کړی دی دې ښځې سره. د هغې نه پسې بیا د خاوند چې دا په قبر باندې هم ورغی او هلته یې ورته په چغو وژړل، خو بیا د دې هیڅ فایده نه وه. نو قدرمنو دوستانو، د دې واقعي نه موږ دا یو عبرت اخیستلی شو چې په ژوندون باندې د انسانانو قدر وکړئ. بیروخي مه کوئ په کور کې چې کوم مسایل پیښیږي، په احسن طریقې سره هغه مسایل حل کړئ. ځینې وختونه د یو وړې غلطۍ په وجه باندې ټول کور برباد شي، ځکه چې د دې ښځې ته کوم تکلیفونه پیښ شول نو کیدای شي چې دې ته کینسر هغه تکلیفونه نه ورکړي کوم تکلیف چې ورته د خاوند د بیروخۍ د اړخه میلاو شوی وو، او هغه به ورته کوم تکلیف ورکولو یا د هغه اړخ ته توجه نه کوله، او په کور کې څومره کارونه چې هم لکه د ځناورې په شان دي به یې په دې ښځه باندې کول. اوس به هم په ډېرو کورونو کې ډېرې داسې ښځې وي چې هغوی به همدغسې زندگی تیروي، همدغسې کوم کارونه چې دې ښځې سره کېدل او کوم کارونه د دې ښځې په ژوند او مقدر کې د خاوند د اړخه هغه بیروخي او هغه دردونه دې ته ورکول کېدل. اوس به هم ډېرې ښځې وي چې هغوی به همدغسې خپل دردونه پټ ساتي. نو که تاسو ته هم داسې څوک معلوم وي چې هغوی د دغسې مسایلو ښکار دي، نو خدای لپاره هغه پوه کړئ. ژوند دومره نه دی، ژوند ډېر زیات مختصر دی، او داسې پکار ده چې هر انسان پکې بل انسان خوشحاله وساتي. خاص کر کوم چې د ښځې او خاوند ترمنځ کوم رشته ده، نو په دې رشته کې خو بالکل د یو بل خیال ساتل پکار دي، او ښځه خصوصا چې هغه د یو بل کور نه راغلی میلمنه وي، او په لومړو ورځو کې یعنی کال دوه درې پورې ډېره زیاته ګزاره کول پکار دي، ځکه چې انسان دی، د انسان نه غلطي هم کیږي، هغه نه هر قسم خطا کیدلی شي. نو داسې وړې وړې خطاګانې او غلطیانې ښځې ته معاف کول پکار دي، ځکه چې انسان پوره نه دی، الله پاک پوره دی، او د انسان نه خامخا خطا کیدلی شي. نو دوستانو، امید لرم ستاسو به دا واقعیا د ویډیو خوښ شوی وي. په آینده کې له نورو همدغسې تازه ترین ښایسته معلوماتو او واقعاتو او تازه خبرونو لپاره زموږ دا چینل سبسکرایب کړئ، چې وخت په وخت تاسو سره همدغسې نور تازه ترین معلومات شریکوو. خپل نظر هم را سره شریک کړئ. تر بیا مو په الله سپارم. د خپل ځان ډیر خیال ساتئ. د لوی الله په امان.